السلام علیکم زم شهریار خان سعودی عرب جدی نه راغلم اوبر شمالیه تا اوبر شمالیه جنوبی کې ډیر زیات دی پروجیکټ چلیږي زما چې څومره مسافر دی په اشارو کې ناشتی نو کوشش وکړي چې دیزو ان تراشه او اوبر جنوبی تا اوبر شمالیه تا سمندر غاړ دا دلته ډیر زیات پروجیکټ دی او دا ویني یو پروجیکټ اوس روان هم دی ما سره دا ډرائنګز دي دا انجینر تور کوم دا روان هم دی پروجیکټ نو دې کې څنګه تر پښتانم دي دا د درې درې سلور سلور کالو پروجیکټ دی اې دا ویني دا چې سونه پروجیکټ دی دا چې سونه کیمرا تا هم دا ټول کنستراکشن کارونه دي نو زما چې سونه سیول انجینر دی الکتریکل انجینر دی دې زم تراشه او ډیر زیات کارونه دي برحال ز ورزم خپل پروجیکټ سره تا ٹھیک شو دا ویني دا زما ورونه دي دا ډیر زیات پدې کې پښتانم دي نو کوشش کوي چې اشاره نه بهتر ده چې سړون تراشه او ټرایګانو کې خاص کر جما دغه دي کم تعلیم کړی دي سیول انجینر سیفټی انجینر دي څنګه له ګانو هر دي طبیعت خو دي دا ماشاءالله نو اوکے نزه ورته ما ده سیټ تا او تا دینه مخکې ما یو ویډیو کړم هم ما چې یاره تعلیم په سعودي عرب کې د تعلیم د هنر ډېر غټه ویلیو ده او مثلا دا سخته ګرمي ده تاسو ته زه دغه آفیسونه ما مخکې ښوولم وو چې دې آفیسونو کې ټول د انجینیرز دي دا وینه ټول د انجینیرز پکې ناستې دي زیاتره په دې کې سوډانیان دي یعنې زه یو آفیس ورځم دار ته ما نو ما سره اوسه نو تاسو ته زه اوس دا کوم چې دلته انجینیر دي هغه سره ملاوم چې دغه دننه څنګه ګوره دا اوس په یو ځای باندې ایک دو تین دا سرورم آفیس السلام علیکم هاو یو سلام هلو برادر الحمدلله دا زما رونه دي د سوډان نه تعلق ساتي او ماشاءالله دا ټول انجینیر دي د آفیسونه دي ماشاءالله اے سی ورته لګېدلې او دا تلاجه د یخې اوبه سکي ماشاءالله او Everything is okay, huh? Everything is good. Alhamdulillah. Right. So this is like, you know, Etifa... Where is it, sir? It's coming. Okay, it's like, okay, thank you. Thank you. No, that's my good idea, engineer. دې کلیپ یو مقصد دی دلته اول یو سوډانی کار کولو اوس چې دي کنه دې ټول آفیسونو کې ټول سوډانیان دي او دې تنهاګانې میکسیمم چې دي 8000 9000 نه کمی نه دي نو کوشش کوي زه هم تاسو ته دې کلیپ مقصد مې دا دی چې کله هم تاسو په پروجیکټ کې کار ملو شي نو کوشش کوي چې ما سونه پښتانه رونه او کار کوي کنه نو یو بل سره دا شان شیر کوي او زنجیر جوړ کې څنګه دا اوس دي یو انجینیر یو سوډانی انجینیر نو ډېر تیز دی یو سوډانی انجینیر او دینه پس اوس ما سره کم سے کم 8-9 سوډانی اندي نو بس هر بار حال دا کارونه دي او دا آفیسونه دي او دا دا ټول پروجیکټ روان دي یعنی که تاسو ما سمندر سایډ مته خیمه ما سره اوسه چې نور پروژه نه مته ها اوبر شمالیه چې دا ټول اوبر جنوبیه اوبر شمالیه دا ټول اوبر دا ټول سمندر دی راوند دې تر څو نه کیمرې تابع خدا څو نه کارونه چې دي کنه دا ټول سمندر په اړه دلته زیات تر هوټل جوړي کی چې دا ټول دا ټوریزم د فقره دی بالکل دا سیو تنظیم جوړي تر څو راتلون کې لس کاله پس ته کې دي چې دا ځینې پہچان نمبر الانګه دا مخکې شارې وي سیدا خدا د دې ملک خپل پالیسی دي خپل حلقو لپاره او دا د ملک د ترکه رازونه هم دي ان جدي څنګه د ملک لګاتار سونه ملکونه خلق په دې ملک کې دي الله تعالی دا ملک د مختلف ملکونو یو د رزق ذریعہ جوړ کړی دا او برخل دا هغه د سوګره په سمندر کې دنه بنیادونه دي دا ایسا چوکن دا چې مولانا دا هم اوبه وي سمندر دا وچکړې دې پورې او دا ډګونه ونه ته دي اوس دغه ماو کدو هغه بنیادونه هې دي چې دغه دې کې بول یو بل پراپرټي جوړې کې اوبه کې درنه دا به اوچي او دې نه پسو بیا چې دې دې ته انتظام ور دي او بر حال راته کې لاس کله پس پکې دي چې دا پاکستان انڈیا بنگلہ دیش یا نور سوڈانیان شو یا جو سونا دی
دا ټول لګیا دي او هتي مهنت ته او لاس کال پس مې یاد دي یاد مې دي چې یاره دي کې پدې کې تم ها برحال همیشه زه یو میسج ور کوم تاسو ما انجینیر زم پدې ویډیو کو بولم او دا لیبر هم کو بولم او چې کله هم وطن کې راتونه مخکې دا سوچ کوي چې زه سعودي عرب ته ځم ما به کار سي زوایا په سرو غرمو کار کوم کله کله نور یو ځای کې تمر تیز شي زه به سرګر نشم وړولې ګرمي هم زیاده ده هوا هم چلی ګوز سمندر بالکل سیټ تر راغم او کوشش کوي چې یاره هنر سره راشي تعلیم سره راشي سعودي عرب ته نو جون خایسته دې ملک دنیا کار نه دي او کو تاسو دا غي مطابق کراوي په پلانینګ سره دا یو دغه مرد خپل ارتشته روانه دا ویني نور بالکل زما په سیټ باندې خدای مرد خپل ګور دلته دا سعودیان دي کار ماننه کې ماشاءالله دي جون دے دی ملک تے مزید نوس ما تے جات راکے زخم زما خپل آفس تا ما بیسکلی ڈرائنگز را رسولو زما کار دائی تیزی بیسکلی او دا سایڈو میں مرتو خولو دا ٹوٹل یو سایڈ نا جز آغا مسو نا مخ کے زمن دا پروجیکٹ دی کوشش کوئی چی دیزو انتراش لک ٹیم ہم باسے دیزو انتراش ہے دا دا سرور سرور پینزو پینزو کالو پروجیکٹ دی نو ٹول عمرو پکے لگیا ہے او زه بس دا زما غرونه چې کوم اشارو کې ناشې کوم یاره چې کارونه نشته او هنرمند کسان بګې د بجلی کارونه پیژنې جپسو کار پیژنې ټایلونو کار پیژنې کوشش کوي دیزو انتراشه یو ورځ هلته خراب وي نه یو ورځ دلته خراب کې نور لږ تیز دي او بهرحال دیزو انتراشه او یو پروجیکټ مو لګې ده کنه نو ماشاءالله بیا مو مزي الله مخا د اوبا ساته زموږ ګاډي طرف تور زما او اوس پروجیکټ ویډیو راوندو بس اوس دپاره راغلو ګرمي لږ زیاته ده نورم تیز دی خو برخاله ښاد او باز السلام علیکم.